Assalamu alaikum, Zo Fawad Bacha. Welcome to the course of Cloud and Virtualization. دا کورس چې دا ډیر زیات یو زبردست کورس دی. په دې کورس کې پریکټیکل لاب دی پاسل کې او ډیر مارګری دي چې سټوډنټان دي چې هغه وایي یار زموږ سره پریکټیکل لاب نشتی او دا ټول کانسپټ دي. نو کانسپټ یو خیر ډیر زیات امپورټنت دي ځکه چې کانسپټ نه بغیر مخکې د سړی تللی نشي. ایون دا ټیکنیکل لابس دي او نور لابس به موږ هم نو انشاءالله راغو په فیوچر کې. نو په هغې کې بیا دا چې کله موږ نور هم ټیکنیکل ونوځو نو تاسو بیا لږ مشکلات دي ځکه چې کله کانسپټ ستا کلیر نه نو بیا به وروسته ستا مطلب دا چې ټیکنیکل کوم کار چې تاسو کوئ په لیبونو کې نه هغه بیا هم صحیح نه وي. ځکه دې لپاره اوس ګوره موږ دا کورس ما راخ کړی دی. په دې کورس کې به یې چلي په دې کورس کې به ګوره موږ لږ پاس زه کوم اوس لږ very less ځکه چې موږ په دې باندې ډېر زیات بحث کړی په نورو CSSP کورسونو کې او په نورو ادر کورسونو کې چې کلاوډ څه ته وایي. نو ډېر لږ دی. نو تاسو به زه وایم چې یاره کلاوډ څه ته وایي. دا ورچوالایزیشن چې کوم دی د دې څه داسې مقصد دی او دا ولې دومره امپورټنټ دی چې دا به موږ راولو دی. موږ به یو قسم لیبونه کریټ کوو یو ورچوال انوایرمنټ به موږ کریټ کوو په ارګنایزیشن کې ځکه چې هغه پیسې هم بچت کوي هغه ډېر سیکیورټي ریزن باندې هم ډېر ښه دي په ټیسټینګ ریزن باندې هم ښه دي ډیولپمنټ اینډ ډپلویمنټ باندې هم ډېر ښه دي. نو د دې دا ټول چې موږ راغونډ کړو نو دغه شانتي دا ورچوالایزیشن چې دی دا ډېر زیات یو اهمیت لري. زموږ سره کور هلته اوس راځي زمان لږ غلطي شوی ما presentation می سینو را کړی. خیر زموږ سره راځي کلاوډ او ان ورچوالایزیشن کانسپټ پوه شوې که ستاسو یاد شي موږ په دې CISSP کې دلته دا یو په دې باندې ما تقریبا لیکچرز ورکړي دي پوه شوې. هغه لیکچرز وګورئ هغه چې دي او تاسو ته کانسپټ کلیر کړي چې یاره کلاوډ څه دی او د هغې ټایپ څه دي کلاوډ کې څه کول پکار دي او هغه داسې څه غټ اهمیت لري. بل دا دی زموږ سره به راشي ورچوالایزیشن باندې هم ما لیکچر چې دي کریټ کړي دي په CISSP کې هغه هم وګورئ په هغې باندې خپل کلیریفیکیشن وکړئ یاره چې دا ورچوالایزیشن څه ته وایي پوه شوې. چې کله دا کلیریفیکیشن ستاسو نه وشوی نو بیا به تاسو ډېر زیات تکلیف وي مشکلات په د مخې ته. اوس ګوره زموږ سره کلاوډ دی پوه شوې. کلاوډ او ورچوالایزیشن لاجیکلی ډیوایډینګ resources into multiple components. مطلب دا دی چې یو کمپیوټر دی هغې کې دننه دا ورچوالایزیشن چې دی دا لاجیکل هغه یو شي ته وایي چې څوک ټچ کولی نه شي لیدی شي خو ټچ کولی نه شي پوه شوې فزیکل نه. نو دغه کمپیوټر کې دننه کمپوننټ چې زموږ سره کوم دي هارډویر کمپوننټ چې کوم دي ګوره راهیرئ اوس که تاسو ته وګورئ زموږ سره میموري کارت دی نیټ کارت دی زموږ سره ساوند کارت دی زموږ سره نوې میموریز دي هارډویرز دي سټوریج دي او دا ټول چې دي نو تقریبا نو دا ټول چې یو ایون سافټویر ډیوایډ کوو دا ټول موږ ډیوایډ کوو. نو اوس ایمیجن نو کمپنیانې چې دي هغو نن سبا هر شی ډېر زیات ګران شی دی. که تاسو خیال وکړئ نو په کمپنیانو کې ډیټا سینټر چې دی ورو رکېږي شی او بس اسمان ته خیږي مطلب دا کلاوډ ته خیږي. کلاوډ څه دی خو نورې کمپنیانې دي هغو منیجمنټ ځکه چې د پیسو د بجلۍ حساب کتاب او د هیومیډیفایر حساب کتاب دا ټول په CISSP کې ما کور کړي دی وایي ګورئ پوه شوې. د په دې ترو باندې دا ورچوالایزیشن چې دی دا یو د بزنس ته د خلکو ته راغی او په دې په ترو باندې موږ اوس وینډوګانې چې کومې دي یو کمپیوټر یې په هغې کې ډېر شی وینډوګانې دي لینکس شو ریډ هیټ شو لینکس شو او نور داسې اپریټینګ سیسټم دي چې هغه موږ رن کوو سرور یې شوې په دې یو ماشین کې دننه موږ تقریبا چې 8-9 ماشینان دننه کریټ کولی شو ورچوالي ماشینان مطلب دا چې ورچوال VMware ترو باندې پوه شوې. هغه بیا موږ هوسټ کولی شو او خلک هغې ته اکسس کولی شي. اګین میموري چې ده میموري به خپله غټه ساتي د یو کمپیوټر پوه شوې. د هغې د لاسه دا چې دی دا ورچوالایزیشن ډېر زیات یو امپورټنټ دی. دا کورس چې کوم دی په دې کورس کې زموږ سره تقریبا زموږ سره چې دی لیب 1 دی زموږ سره لیب 2 دی لیب 3 دی لیب 4 دا پریکټیکل لیبونه دي پوه شوې. دا لینکونه به انشاءالله موږ په ډسکرپشن کې ورکړي ایون په cyberpashto.com باندې هم وګورئ. دا ډېر زیات لازمي دي که نه بیا موږ ته تپوس وکړئ دا لیب فالو کړئ پوه شوې. که اوس دې ته هم تاسو وایئ چې یاره دا خو پریکټیکل نه دی دا کانسپټ دی نو زما په خیال چې تاسو بیا راشئ دلته به د کمپیوټر زما خوا ته کښېنئ دا کمپیوټر چې تاسو فنکشن کوئ
نور دین بغیر نه کی دا خو ګوره ما خو سټپ بای سټپ هر یو شی چې دی هغه کریټ کیږي څنګه دا موږ په دې کې راغوسي دا دسی به ان شاء الله نور هم را روان لیبونه دي چې باغې باندې موږ فوکس کوو باغې کې مالویر انالایسیس دي باغې کې موږ کلاود سکیورټي نتورک سکیورټي او سایبر سکیورټي دا ټول لیبونه چې اوس کوم دي پریکټیکل لیبونه پوه شوې یو سیټ ته موږ سی اس اس پی رن کوو او بل سیټ ته چې کوم دی نو هغې کې موږ پریکټیکل لیبونه باندې فوکس کوو مای فرند نو زه امید کوم چې تاسو دا انجوای وکړئ نو راځئ چې سٹارټ کوو او اولنې انټروډکشن به زه ته د لیب 1 وکړم چې په لیب 1 کې به زموږ سره صحیح او د هغې نه بعد چې دی نو بیا به ویډیو وي د هغې نه بعد به زموږ سره د لیب 2 انټروډکشن وي بیا به لیب 2 ویډیوز وي بیا به زموږ سره لیب 2 خو دا ټول چې ویډیوز دي لیب ویډیوز چې دي خو دا پریکټیکل ویډیوز دي نو پلیز فالو اټ ځکه چې تاسو ډېر هنډ کړو یاره موږ د پریکټیکل لیبس پکار دي پریکټیکل لیبس سره اوس اویلیبل دي په سایبر پشتو باندې